ډیټا سر اوس مونږ چې کوم دی دغه چینج کو ډیټا مونږ ډیټا اډاپټر یوز کو چې کوم دی ورک صحیح کو ها اوس په دې دواړو کې د ټیکنیکل فرق څه شو لکه آوټپوټ خو د دواړو یو شان دي شو جی بالکل د دوه آوټپوټ سیم دی سر سر لاست ټایم ما ویډیو ډیټا ریډر دا شان ته چې هغه لاین بای لاین ایگزیکیوشن کوي نو هغه دغه ته نه ډمپ کوي میموري ته هغه لاین د خپل هغه موږ سره فاست ریډینګ کیږي داګه د وجه د ډیټا ریډر ډیټا اډاپټ غون ډمپ کی یو ځل ډیټا اډاپټر چې کوم دی غون ډمپ کوي جی نو غون ډمپ کې غون ریډینګ کوي کنه سر نو دا لک شانته چې تر څو ټول ریډ کړي نه وي نو دې مخ کې نه زی اوکې او ډیټا ریډر دی چې 1 بای 1 ریډینګ کوي نو دې فاست دی اوکې ٹھیک شو زدا مین ډیفرنس سر دی صحیح ده خو ډیټا ریډر سر موږ ډیر کم یوز کو موږ زیاتره دا ډیټا اډاپټر یوز کو صحیح ده موږ زیاتره اون دا ټیبلز او ډیټا سیټس هم په کار وی دې د وجه خو کچره موږ ته دا شانتي وی چې زموږ لکه موږ ته ډیټا ټیبل یا د شانتي دغه نه موږ سره فول ډیټا ټیبل موږ ریډ کول نه غواړو یا موږ فول ټیبل ځان سره اخل نه غواړو بس فار ټایم بینګ لکه بس ما سره ډیټا را نو هغه نه زه خپل د مرزه مطابق چې زما کوم شیزونه په کار دی هغه ته زه واخلم او بس نور زه واش اؤټ کوم نو دې وجه موږ ډیټا ریډر یوز کوو او بس آینه خپل فیلډز واخلو او بس یې ډسپلی کو یې ځان ته بل کنټرول کې کیدو او دې بس ختم کوم کنه سر صحیح سر بیا موږ سره د ګریډ ویو یو خپل بلټ ان فنکشنز راځي ایکشنز راځي چې کله موږ دې باندې سره ایډیټ ډیلیټ کو هر نو دې لپاره موږ سره د ګریډ ویو خپل ایونټس دي چې کوم ته موږ ببل ایونټس هم وایو بیکاز چې هغه کوم دې موږ سره لاندې نه فایر کیږي نو چې کوم دې دغه خپل دغه د ایکشن بټن دی هغه خپل یو ایکشن دې موږ چې هغه ته وایو اون رو ډیټا باوند اون اوکې رو کمانډ کم رو باندې کمانډ کیږي نو هغه سپیسیفیک هغه ته پیرامیټرز پاس کیږي نو کې موږ سره دوه ټایپ اف پیرامیټر بیسیکلی موږ زیات پاس کوو یو د هغه چې کم رو کم ارګومنت ته چې کم ارګومنت موږ ته پاس کول غواړو بل کمانډ نیم سره نو کمانډ نیم اصل کې ډیفرنشیټ کوي چې دا کم ټایپ اف بټ ایکشن فایر شوی دی پر سره په یو ټیبلز کې دوه ایکشنز دی ایډیټ ته ډیلیټ ته نو دا ډیفرنشیټ کوي چې دا کم ایکشن ما سره راغلی دا کم ټایپ ته ایډیټ ته کډی ته اوکې نو دې پر سر اوما رنګ کې ټیمپلیټ فیلډ مونږه جوړ کو ایکشنز دې پسې به یو دو بټنز جوړ کما سپینینګ بټنز د هر کالم د لپاره به یو ټیمپلیټ فیلډ جوړیږي بس سر مونږه یو ټیمپلیټ فیلډ جوړ کو هغه بیا ملټیپلی چې کوم دی اتوماتیکلی ډیټا بایند کی کالم بای کالمز اوکې ټیمپلیټ فیلډ موږ سره اصل کې کالم دی سر بس پېښم په او دا ټیمپلیټ فیلډ بایند کیږي سپیسیفیک کالم سره څنګه دا هیډر ټیکسټ خو دا هیډینګ شو کنه دا خو هیډینګ دی سر لاین نمبر اخا دا لیبل کې ایمیل کې چې کوم موږ دغه لیکل دی سر دا بس بایندینګ سره کوي ایمیل دین علاوه سر ګریډ ویو خو اصل کې ډېر براډ دی دا خو موږ ټیمپلیټ فیلډ ډیفاین کړی دی ټیمپلیټ فیلډ کې سر دا وی کنه کوم خپل سپیسیفیک س فارمیټینګ س ډیزاینینګ دا چیزونه امپلیمنٹ کوو دا غي د وجه به موږ ټیمپلیټ فیلډ یوز کوو اذروایز د خپل یو بل ټیمپلیټ ته باوند فیلډ ورته ویل کیږي اوکې باوند فیلډ کې دای چې موږ ته دا ټیمپلیټ فیلډ او دومره سینټیکس نه هغه سنگل لاین کې ورته صرف کالم نیم لکه چې کوم ډیټا ویلیو ده او کوم هیډر ټیکسټ هغه ورته ډیفاین کو وی ډزنټ کیر اباوت د ټایپ اټس انټیجر کنه د دې نه کو هغه اتوماتیکلی هغه امپلیمنٹ کوي نو باوند فیلډ موږ ته بیا هغه شیزونه ډسپلی کوي آیټم ټیمپلیټ موږ هغه ځکه یوز کوو کله موږ کسٹم سټایلینګ یا فارمیټینګ یا کمبینیشنز یوز کوو هغه ځکه بیا موږ ټیمپلیټ فیلډ یوز کوو بالکل به پېښم او دغه موږ ریویو سره ډېر غرانه شي خو فل نه دغه کوو زیات براډ دی د ډېر زیات ایونټس دي د ریویو صحیح چې کوم ټیوټرز دي نو د دې تقریبا مور دین 100 ویډیوز کې د سره ریویو کور کړي نو देखिए मुझे कैलकुलेशंस हम कोली शो करना eval employee multiply by 2 जी बिल्कुल जी सर دا شي نه په کولې شو ها یو منټ id شو کمانډ آرګومنت بیسیکلی هغه فیلډ کوم ویلیوز چې موږ پاس کوو په کوم په ذریعہ به چې موږ سره اپریشنز کوو دته سو ویلیو پاس کول غواړو یا سره ډیټا پاس کول غواړو هغه لپاره موږ کمانډ آرګومنت یوز کوو دا دغه پیرامیټر چې ښه یس جی او کمانډ نمبر لا موږ نه ډیفاین کړی کمانډ نیم ډیفاین کمانډ نیم سر موږ دلته ډیفاین کو
یو ایډیټ دی او دې له به زه